ریاست دا ټول شیان به ډېر لرې کړي برای مهرباني ټول ملګري د خپل ځان سره غلي کړئ د اواز ډېرې رسېږي زموږ دا مجبوري ده چې دا وړوکی غږ د سپیکر چې دغې په وجه باندې زموږ هغه خبره چې څه ډسټربنس نه شي راکړه تاسو لږ تعاون وکړئ د خاموشۍ والا نو په دې صورتحال کې چې ریاست زموږ سره یعنې په موږ پسې ټوپک هم راواخست په واڼه کښې زموږ ملګري شهیدان شول زخمیان شول په میرانساک کښې وویشتل شول شهیدان شول دلته په اسمان یې وویشتل او بیا په موږ پسې ټوپک هم راواخست زموږ نه لارې بندانې کړلې زموږ روډونه هم بند کړل زموږ ملګري یې هم بندیان کړل دې ته وایي انکشار تر اوسه پورې دې ریاست انکشار پلاو کړی دی خو پي ټي ایم نه دی پوره کړی ځکه چې پي ټي ایم د پښتنو تحریک دی پښتانه ډېر دروند یاره زه تللی وم کور ته بیا اوس راغلم اواز کله ډېر په ادب ډېر په حیا ورځي سړي ته جګړه نه کوي چا سره لاس نه اچوي بیا چې واچوي بیا سر ته رسوي دا موبایلونه په دې حواله سره اوس موږ راځو په پي ټي ایم به خبره کوو د پښتون ژغورنې غورځنګ 15 مطالبات یو دا خاموشي خدای ته وګورئ خلک خاموشي اختیار کوي د اخوا دخوا هم کا دیکھو خلق لږ خاموش وي پښتون ژغورنې غورځنګ تحریکو 15 مطالبات دي اول مطالبه یې دا ده چې روانور ته دې سزا ورکړي شي اوس به په دې خبره کوو په دې به دا خبره کوو چې دلته ډېرو ځوانانو د دغې روانور په مخالفت کې زموږ ملاتړ کړی دی آیا د روانور په مخالفت کې پي ټي ایم ته کړي دي پي ټي ایم به تا ته خپل جواب وایي ستا د هرې کیسې جواب دی دی ستا د هر سیکنډ جواب دی دی بله مطالبه یې وه چې د ایکسټرا جوډیشل کیلینګ مه کوئ غول کم کوي دا عدالت نه لرې چې کوم مرګونه شروع دي دا د بند چې او چې کوم تیر شوي دي د هغې دپاره دا ټروت اینډ ریکنسیلیشن کمیشن جوړ شي اوس کوم شیان بند شول یار دا خو یار څه شی دی لاپته دی لاپته ولګوئ دیکھو بس خیر دی دا به خدای خیر دا زموږ ملګري هم زموږ دومه مطالبه د ټروت اینډ ریکنسیلیشن کمیشن وه زه په دې خبره کوم چې ستاسو لخوا دا مطالبه چې مونږ کړې ده چې ټروت اینډ ریکنسیلیشن دا ټروت اینډ ریکنسیلیشن څه شي ته وایي او مونږ یې ولې کوو دا مطالبه او دا پښتانه ولې لګیا دي بل زمونږ چې کوم هغه مطالبه وه چې لاپته افراد میسنګ اف پرسن د کورونه ورک شوي خلک دا د عدالت ته ورکړي شي عدالت چې کوم خلک ګناهګار دي هغې ته د سزا ورکړي چې کوم نه دي ګناهګار د ګناه دي هغه د خلاص کړي بله مطالبه وه چې په پاټاک کې او په نورو علاقو کې
څومره هم چې زموږ زور وو څومره هم چې زموږ مطالبات وي هغه ټول موږ په دغې شي باندې په هغې کښې سره فهرست د نقیب کیسه وه د روانور کیسه وه روانور صرف د نقیب شهید د کیس ذمہوار نه دی دا په کراچۍ کې د زرګونو خلکو د قتلونو ذمہوار دی دا دلته د خلکو د ضمیر د مړولو ذمہوار دی دا دلته په خلکو کې یره او خوف پیدا کړی وي یره او خوف پیدا کول ته په اردو کې دهشتګردي او په انګریزي کې ټیرریزم وایي د په کراچۍ کې تر ټولو لوی ترهګري کړې وه دهشتګردي یې کړې وه هغه دهشتګرد و هغې دلته خلک یرولي وو مو په دې بنیاد باندې دلته دا دغه جنجال کوټ په کومو ګلۍ شه د کسان نه وي نیولي په کومو ګلۍ شه د لاسونه نه دي اچولي دا دشتو چې څومره لاسونه دلته واچېدل هر لاس د یو مور زوی و هر لاس د یو خور ورور و هر لاس د یو سپین ږیري پلار اخري ارمان و چې پیسې ورته ګټلې دلته د ډېر ارمانونه مړه کړل د پښتنو دلته د پښتنو مند یې د ذهني مریضه کړلې دلته پښتنې خوند یې د خپل ژوند په خوند تر اوسه پورې نه پوهېږي هغه ظلمونه یې وکړل موږ د هغې مخالفت هلته شروع و د هغې نه پس په مارچ کې ډېر محترم محمد خان د نقیب الله شهید پلار هغه او د هغه سره 19 کسان نور وي په هغې په ډي خان کې پریس کانفرنس وکړو په هغه پریس کانفرنس کې ده وویل چې دا کیس به د دغې آئیني چې کوم اړخ دی د دغې چې کوم عدالتي جنګ دی دا به صرف د 19 کسان کوي په هغې کې دا الفاظ نن هم هغه ویډیو راوخلي موجود دي چې نور به په دې باندې څوک کار نه کوي بیا هغې دپاره دوه فوکل پرسن هم وټاکل بیا هغه کار چونکې آئیني لحاظ سره عدالتي لحاظ سره زموږ د لاس نه ووتو خو سیاسي پریشر موږ تر ننه پورې اول مطالبه مو بیا هم هغه پرته ده او تر مرګه پورې د روانور د سزا او د کراچۍ د نورو قاتلانو د سزا د نقیب شهید سمیت دلته څومره شهدا شوي دي د هغې د قاتلانو سزا تر اخره پورې به دا پي ټي ایم په ولاړ وي که څوک چل کوي اوس د پي ټي ایم خبره درته کوم چې په دې کیس حواله سره پي ټي ایم کوم کار وکړ پی ټي ایم تر اوسه پورې 14 جلسې کړې دي د 14 سره جلسې اول مطالبه یې د روانور سزا او د نقیب کیس چې څومره نور قاتلین دي په هغه کښې د هغې سزا ګرځولې ده دا تحریک څلور ځله آل پاکستان احتجاجي مظاهرې د روانور پر مخالفت چې کړي دي او په دې کراچۍ کې هر ځل چې دلته د نقیب شهید پیشي به وه د روانور پیشي به وه د ده د عدالت مخته د پښتون ژغورنې تحریک د نورو ملګرو په ملاتړ کې هلته احتجاجونه کړي دي یعنې سیاسي پریشر تر کومه پورې چې زموږ په وس کې وو هغه مونږ کړی دی او هغه مونږ کوو تاسو په دې حواله سره په آخر کې بیا هم زمانه سوالونه کړلی زمونږ د خپل کردار ذمہوار یو د بل څه تپوس هغه نه مونږ د هغه نه کوو نه یې په تاسو او بیا په دې حواله سره د پښتون ژغورنې غورځنګ اخري یو ناسک په اسلامآباد کې شپ لوی دی هلته په پښتونخوا کې په لکونو خلک تیار دي چې دوی وایي چې زر به اسلامآباد ته ځو خو والله اسلامآباد ته به دې خوا دې ځل د خیبر پښتونخوا د پاټا او د جنوبي پښتونخوا نه دومره خلک راوځي چې دنیا به حیرانوي او انشاءالله د کراچۍ خلک به هم د سمندر په شکل په دغه ځای نه وروان شي
او هلته به بیا هم دا مطالبه وي چې روان ورته به سزا ورکوي دا نه دی دا نه معاف کېدلی شي ته چې څومره هم دا خلاصوي په ولا دومره زموږ نوره ورته غوسه زیاتېږي ته چې څومره درته پروټوکول ورکوي دومره زموږ نور هم ورته تبه خرابېږي دا مونږ د دغې سړي سزا ستا په عدالت به خامخا کوو د عوامو په زور به کوو د دغه ولس ته چې دلته ناستی دا به خپل زور درته ښکاره کوي چې زما دا ناستي هم نه یې لا خو چې در ولاړ شم زما د ناستي ته نه یې پاتې شوی نو دا زموږ مطالبه وه بله مطالبه زموږ وه چې دا ایکسټرا جوډیشل کیلینګ یعنې د عدالت نه لرې چې کوم مرګونه شوي دي د هغې دپاره دی یو ټروت اینډ ریکنسیلیشن کمیشن جوړ شي اول به په دې خبره وکړو چې ایکسټرا جوډیشل کیلینګ څه ته وایي ټول ملګري خاموش وي خاموش ټروت ایکسټرا جوډیشل کیلینګ دې ته وایي زلر د پاکستان آئین وایي چې کچا زر د مکې هم ولې نه دي کړي دا چې تر څو پر عدالت نه وي ثابته کړې تر هغه پره دی ملزم دی مجرم نه دی نو چې څوک هم چاته هم سزا ورکړي کېږي دا ورونه دې لږ خاموش وي ورونه د یو کس اواز هم ډېر اثر غورځوي دلته یعنی که څوک ګناهګار دی هم عدالت ته به پیش کې عدالت فانسي هم ورکولی شي هر څه ورسره کولی شي که د عدالت نه لرې چاته سزا ورکړه که سرکاري سړي ورکړه که بل چا ورکړه دا ټول ته ایکسټرا جوډیشل وایي او په دې آئین چې هغه سړی یعنی که چا د عدالت نه لرې چا مړی وکړو هغه به هغه کس که سرکاري کس دی هم هغه به قاتل شمارېدلی شي دا ملګري لږ کښېنئ چې هغه نور ملګرو ته څه تکلیف نه وي نو تاسو بلکل ښه په ارام سره هېڅ څه نشته دی زه به د کراچۍ نه هلته ځم چې تاسو راته ووایئ چې بس اوس لاړ شو زه دلته یم تاسو سره دام بس خاموش اوس غلی شو دا اوس ایکسټرا جوډیشل کیلینګ په دې کښې دننه ډېر زیات ټول خلک خاموش وي ملګرو خاموش وي یو دوه درې خاموش دا ایکسټرا جوډیشل کیلینګ دلته چې کوم روان و هغه یو کراچۍ نه هغه په لاهور شکه کېده د پښتنو کېده هغه په کراچۍ شکه کېده هغه که په ټانک شکه کېده د پښتنو کېده هغه که پېښور شکه کېده د پښتنو کېده هغه د چا لخوا کېده هر وخت به لا پولیس مړ کړی و یا به فوج مړ کړی و یا به د پاکستان خفیه ادارې مړ کړی و یعنې یوه اداره ته څه ویلی شي ریاست یعنې ریاستي ترهګري شروع وه په دې حواله سره زموږ مطالبه ټروت اینډ ریکنسیلیشن کمیشن ټروت یایي په انګریزي کښې رښتیا ده چې رښتیا دې راښکاره شي قتلونه چا وکړل ما وکړل تا وکړل چا وکړل دا رښتیا راښکاره کړه او بیا د ریکنسیلیشن وشي په هغې باندې حساب کتاب وشي اوس د رښتیاو کمیشن دا ټروت اینډ ریکنسیلیشن کمیشن نوعیت څه وي د دې کې نوعیت دا وي چې دا چې جوړېږي دا یو جنګ په اختتام جوړېږي نو موږ د دغې جنګ مکمله ختمه غواړو چې دا جوړ شي او بل دا وي دا په دنیا کښې ډېر زیات جوړ شوي دي نو د هغې یو انټرنیشنل حیثیت وي په هغه کښې بین الاقوامي خلک هم ناست وي او په هغه کښې د هغې مسلې چګونکي خلک هم ناست وي په هغه کښې د ریاست خلک هم ناست وي مشترکه یو کمیشن وي په هغې کښې صرف او صرف یو ځل رښتیا وویل شي رښتیا وویل شي چې په زیارت چې بمباري کړې وه چا کړې وه په باجوړو په مومندو په سواتیانو چې بمباري وکړې په هغې کښې څوک نه شوي وو آیا رښتیا طالبان وو رښتیا دراګر وو رښتیا بل څوک وو که عام عوام وو یو ځل رښتیا ښکاره شي د رښتیا دا ملګري ټول خاموش وي زه نن تاسو ته ډېرې اهم خبرو ته راغلی تقریر نه کوم صرف بیان نو په دې حواله سره ټروت اینډ ریکنسیلیشن کمیشن دې ته اهم و چې په پاکستان کښې تر اوسه پورې چې څومره کمیشنونه جوړ شوي دي هغې یو هم ریزلټ نه دی راوړی دا 15-14 کاله کېږي چې دماغي کېږي بیا وایي چې اظہار افسوس ہے ہمیں اس کی مذمت کرتے ہیں تفتیشی کمیټي بنائی بیا میاشت پس بله دماغه پرې راوکړي او تیار هر څه حساب کتاب ورک شي موږ وایو چې په دې پاکستان کښې یو هم داسې
یو همداسې افیسر نشته دی چې هغه دغې خفیه ادارې که چېرته په یوه واقعه کښې ملوث دي هغه هغې ته ګوته ونیسي چې تا کړي دي داسې یو افسر هم نشته دی نو موږ څنګه په اعتماد وساتو ځکه موږ وایو چې یو انټرنس اینډ ریکنسیلیشن کمیشن د جوړ شي هغه تر اوسه پورې که جوړ شوی هم نه دی خو پي ټي ایم تر اوسه پورې خپل جدوجهد د هغې دپاره جاري ساتلی دی بیا زموږ مطالبه وه چې میسینګ پرسنز د عدالت ته لاړ شي یعنې چې کوم خلک لاپته دی د کورونو نه ورک دی د پاکستان عدالت وایي چې د آئین وایي چې څوک هم په څه جرم چې ملوث دی هغه چې راوړې په 3 ورځې کښې نه بلکې په 24 ګنټو کې نه به هغه ته عدالت ته وړې د عدالت نه لرې ساتل یې ګناه دی جرم دی نو دا جرم څوک کوي دا تر اوسه پورې یوه غله هم نه دی کړی دا کوم نه کړی د پاکستان ادارې یې کوي هغه خپلې پسې ملوث موږ ورته د هغه آئین فالو کوي دا آئین چې د تاسو جوړ کړی دی دا آئین چې زه خبر هم نه یم په دې کښې دا خبرې لیکلي دي دا د تاسو میسینګ پرسن چې څومره دي هم هغه عدالت ته حواله کوي په هغې کښې 1000 کسان نه باندې کسان راخلاص شوي دي اوس د دسمبر میاشتې کېدی شي نور هم ډېر راخلاص شي د ملګري خاموشي ډېر اهم ده دا به نور هم راخلاص شي خو موږ وایو هم چې هغه د داسې نه راخلاصېږي چې بغیر بې عدالته دې راخلاصېږي هغه د عدالت ته پیشګیري کېږي چې عدالت ته کلین چیټ ورکوي چې بس دا ګناهګار نه دی او چې څوک ګناهګار دی هغه ته سزا ورکوي دا د عدالت نه بغیر نه کېږي موږ ورسره د فوجي عدالتونه نه منو د پاکستان یو عدالت دی هغه کافي دی په هغې کښې د هر شی کوي دا فوجي عدالتونه ړانده عدالتونه دي په دغې کښې صحیح فیصلې نه کېږي زه یو مثال در کوم د دغې دا د میسینګ پرسن سره ریلیټډ کیس دی بخت الله نام ویو بیت الله یو کس و د میرلی و دا د پلار زوی و یو دغې پلار بوډا شو خو د ده د پلار شوق و چې په زوی باندې سبق وویل دا لږ دغه هغه ته غوږ ونڅئ دا یعنې داسې وشول چې پلار یې ویل چې سبق پې وایم خو پلار یې چې بوډا شو لږ د ملګري خاموش شئ چې د خبره وار وشو دا د ده پلار دغه غوه یعنې چې کله سبق د پلار زوړ شو مزید ته مزدورو نشه پاتې بیا څه وشول بیا هغه په 2011 شي په 2011 شي هغه څه وکړل هغه هلته یار ملګري چې څه هم کېږي تاسو خاموش شئ خیر دی تاسو دا هلته بیا سکول سے ټیچینګ شروع کو په آفتاب پبلک سکول میرلی کښې هغو ټیچینګ شروع کو او چې ټیچینګ یې شروع کو تر 2014 پره هغه هلته ټیچینګ کوه په 2014 کې اپریشن سر بیا عذاب شروع شو دای راغی بنو ته نو دا ورسره د روزګار څه نه و د خپل ملګرو په وساتت سعودي ته لاړو مزدوري یې کوله په 2019 کې دای بیا راغی چې بیا راغی هم د واده وه درېیمه ورځ یې وه چې هغه یې هلته د یو وطن کارت جوړولو د پوینټ نه اوچت کو یې وه چې یو یې وړ هغه ورک و اوس په 2018 کې د ډي جي اختیار غ بیان شو چې دغه خو ګناهونه کړي دي جرمونه کړي دي لہذا دغه موږ په فوجي عدالت څخه پنځه ورکو په د باندې څه لیکل کړي دي چې په 2015 کې د حالت دماکي کړي دي په 2014 کې حالت بوغه کړي دي حالانکه دای دلته بيخي و هم په سعودي کې شو د یو مزدور وو نو صرف د هغه وجه نشه وشول چې دای بیا دا خدا سره ده هلته هغه په کورواله ورته ناسته وي په انتظار چې زما خوند خو هېڅ نه دي کړي را روان دی هغه ته چې دا خبر میلاو شي چې 500 آرډر ورکوي او په څه شي پرې ورکوي د پاکستان په هوایي ډګرونو باندې ریکارډ کړو ته چې دی کله تللی و کله راغلی دی خو دا ړانده عدالتونه دي دا فوجي عدالتونه مونږ کله هم نه ورسره منو په دې کښې بېګناه خلکو ته 500 ورکړي کېږي خو په دغې په دې جي ایچ کیو کښې بېګناه خلک وژني خو په دې جي ایچ کیو کښې د احسان الله احسان په شان سړي بیا دوی هلته اوسوي هلته یې ګرځوي دوی داسې نه په حواله سره دا مطالبه کوو بیا زموږ مطالبه وه چې یعنې په دې حواله سره زموږ کار لا اوس هم لګیا دی د میسینګ پرسنز موږ ډیټا راغونډه کړله او تر اوسه پورې راغونډه وو او د میسینګ پرسن هغه ډیټا بیا موږ اقوام متحده ته یوړله 8,500 کسانو ډیټا موږ یوړله په هغه کښې د چا د پلار نام خطا راغلی و د چا موبایل نمبر نه و خو لږ څه کمای و د اقوام متحده خپل ځان ته اصول دي نو په هغه باندې څه نه پوره کېدل نو 1940 کسانو ډیټا ډایرکټ دوی واخیستله نور یې واپس ولګوله چې معلومات یې را پوره
کوي او زمونږ ملګري اوس هم لګیا دي پی ټي ایم د هغې ملامات پوره کوي دا دغې خوارانو خلکو چې په دنیا کښې چا اواز نه اورېدو د دغې غریبو مظلومو خلکو چې په دنیا کښې چا اواز نه اورېدو نن د پښتنو ځوانان د دوی کیسونه د دنیا هر کونج ته وړي تر اقوام متحده پورې ورته ورسول او انشاءالله په دې دنیا کښې به ټوله دنیا ته ښکاره کوو چې موږ د مینې خلک یو ترهګري دغه ریاست زموږ خاورې ته راوړې ده نو دغه به انشاءالله ډېر واضح وي زموږ بله مطالبه یعنې په عام خلک مه وایئ چېرته دماکه وشي اول خو زموږ پښتانه په دماکه کښې هغه زموږ پښتانه مړه شي بیا چې څوک بچ وي هغه ریاستي ادارې راشي هغه ونڅي یوسي چا نه مسلم پرسن جوړ کړي چا نه څه شی جوړ کړي موږ وایو دا کارونه مه کوئ سیخ کار شروع کړئ دا د پښتنو په سر ډالرې مه ګټئ هغه مو تر اوسه پورې که دوی دا کار بند کړی نه دی خو په والله موږ هم مزاحمت بند کړی نه دی چې کله په وچه خوړه باندې دوی کرفي لګولې وه خلک یې وهو په ساوت وزیرستان چې هغه کرفي په منځ کښې زموږ ملګري ورننوتل د ده یې کرفي هم ماته کړله او هغه کسان چې دوی نیولي وو هغه هم بېرته ځنه راخلاص کړل باجوړ شي په باجوړ شي چې اوس تېره هفته کوم څه وشول په هغې باندې د پي ټي ایم ملګري ورغلل ټولو علاقه ته یې وویل چې موږ در سره ولاړ یو راوځه به په هغې منځ کښې ډي سي راغی او کامیاب مذاکرات یې وکړل نو په هغې حواله سره چې کامیاب مذاکرات وشول هلته هم پي ټي ایم ورته ولاړ و د دېګې نه په شا شوی نه دی تر اوسه پورې چې ماینونه وو ماین دوی لا سطح کړي نه دي خو اوسه پورې هم لا مزاحمت جاري دی اوس هم لا ډېر کارونه پاتې دي دا زموږ هغه ماین ښخول انټرنیشنل وار کرایم دی دا د پاکستان دته ټول کړی دی د فوجو ادارو دا زموږ مطالبات وو اوس د دغې په حواله سره نور څه داسې ستونزې دي چې هغه پښتانه ته راپېښې دي او ورونو د پښتنو کاروبار اوس ختم کوي تاسو ته دې پته وي په دوبۍ او سعودیا نه خلک واپس روان دي هلته کاروبارونه ختم شول تاسو ته دې پته وي چې تورخم بند شوی دی 3000 کنټینرې د پښتنو ولاړې دي تاسو ته دې پته وي چې په دې کراچۍ کښې NLC فوجي اداره راغله او د دې پښتنو آیل ټینکر یې وربند کړلې تاسو ته دې پته وي چې دلته د پښتنو مارکېټونه د انکروچمنټ په نامه ړنګېږي تاسو ته دې پته وي چې نن دوی مختلفو نورو علاقو ته هم دا لاس غځولو کوشش کوي پښتانه د 2-3 میاشتې کېږي چې نور یې غریبان کوي دوی نور د غربت په طرف روان دي د دې غربت نه به بیا د دوی د کورنۍ مسلې زیاتېږي بیا به د ورور په منځ کې مسلې وي بیا به پښتانه بې اتفاقي پسې زیاتېږي دا سپېشل د دې لپاره یو ګیم روان دی چې پښتانه یو بل سره شخ شي آیا 15,000 کنټینرې چې لاړلې تاسو ته پته شته په 1,10,00,000 روپۍ باندې ټوټل کنټینر آیل ټینکر پرېوتی وه هغه په 70 لک صرف NOC ده تاسو کاروباري خلک په دې خبرو ښه پوهېږئ نو چې ده نه لرې کړله نو NOC خو ختم شوله 40 لکو ګډه یې پاتې شو صرف هغه چا ورته د سره زر خرڅ کړي دي چا ورته قرضې اخیستې دي چا په 3 کسانو ګاډۍ اخیستې دی د چا کښتونه پاتې دي نو هغه ټول سره په لانجه دي اوس موږ ته کورنۍ لانجې راورسولې دغې خلکو تر اوسه پورې زموږ مسلې خو د دوی حل کړي نه وای زموږ ټولې مسلې دوی جوړې کړي دي دغه خبره ده موږ وایو هم چې په دې باندې هم زموږ لوی نظر دی خو داسې نه کېږي چې زموږ او ستاسو اتفاق اتحاد نه وي او دا کار به ممکن وي تاسو څه وایئ چې دلته په جنجال کوټ کښې که چېرته یو مارکېټ رنګوي زه درته وایم د پي ټي ایم 100 ځوانان خو به راشي ځانونه به جیل ته پرې واچوي خو چې تر څو پورې تاسو خپل نه ورسره ودرېږئ په والله په 100 کسانو نه کېږي دا د سړو مجلس دی دا د لښکرو مجلس دی زه درته وایم دلته به یو ځای نه کې مسمار خو چې دلته مونږ غیرت وکړو دلته مونږ ننګ وکړو ای پښتنو یو اکثر ته کوم ټول تاریخ در واخله که چا نه وي ویلی د سره بیا ووایئ خپل تاریخ وګوره چې ننګ دې کړی دی کامیاب شوی چې د چا ته ظالم ته خاموشي اختیار کړې ده چې بېننګي دې کړې ده په والله په ناکامي تللی مرګونه دې شوي دي بېذاتې دې شوي دي ذلیل شوی یې کاروبار دې بند شوی دی ستا په کاروبار چې حصې نه درکوي خو چې کله دې اتفاق کړی دی کله دې ننګ کړی دی په دنیا د بادشاهي کړې دي دا هندوستان ټول ستا تر پښو لاندې و دا تر رشیا پر ملکونه ستا تر پښو لاندې و دا بیا اتفاق غواړي دا بیا هغه د کالو خان لښکرې غواړي دا د احمدشاه ابدالي زامن دي دا د احمدشاه ابدالي نسل دی دا د میرویس بابا نسلونه دي دا پښتانه دا به بیا تېر تاریخ تېر لښکر ژوندی کوي او الله په ظالمانو باندې به په موږ یې یلغار کړی دی په دوی به هم یلغار کېږي په موږ یې تباه کړي یو هر هغه پښتنو یوه کیسه درته کوم
لس میاشتې شي پی ټي ایم جوړ شوی دی دوی کاروبار بند شوی دی ډالرو په والله په دنیا کښې که څوک قرضې ورکوي مونږ ریاست ته دا وایو چې په هګۍ باندې پیسې نه جوړېږي دا زمونږ اعتراض نه دی زمونږ په دا اعتراض نه دی صرف دا ده چې مونږ ته ښکاره شوه چې زما په وینو د کاروبار بند شي په والله ته به چرګې وساتې چرګې شکر وباسئ د وزیر اعظم عمران خان صاحب زه تصدیق نه کوو نه پیږي باندې هغه مونږ ته محترم دی د ملک وزیر اعظم دی خو صرف دغه دا چې دا خبره کوو چې زمونږ په وینو چې کاروبار بند شي ستا په دنیا کښې هېڅوک بل خپل نه دي که چا خپل والي در سره کړې ده زما د وینو د تویولو دپاره در سره کړې وه تا چې څومره څه جوړ کړي دي تا که په پنجاب کښې موټرویز جوړې دي تا که په لاهور کښې ریج لاینز جوړ کړي دي تا که دغه لاهور او پنډې جوړ کړي دي دا مونږ ته ښکاره ده چې زمونږ په وینې د جوړ کړي دي کني په ولا ته شی نشي کولی ته ستا اهمیت دا نه دی په دنیا کښې ستا یو اهمیت دی هغه د کرایې د قاتل اهمیت دی چې کومه ورځ ما دا لاره در بنده کړله په هغه ورځ باندې ستا لاره هم ستا د ډالرو د ګټلو لاره بنده ده او انشاءالله پښتانه ځوانان دا کیسې مزید نه ورسره مني هسې به ځان ستړی کړي هسې به ماحول جوړ کړي تر دې نه پس دا هغه وختونه دي پښتانو چې داسې وخت به و چې لویې جلسې به کېدلې لویې سیسټمونه به چلېدل د وخت د سر نه تر اخره پورې به چا کله ټپا ته وچولی که چا به هغه ته نه اچولی اوس خدای داسې وخت راوستی دی چې داسې سټیجونه جوړ دي داسې تحریک دی چې د سر خبرې هم ستا د غم وي د آخر خبرې هم ستا د غم وي په سر چې هم ستا خوشحالي غواړي ټولې خبرې یې ستا د غم د خوشحالۍ وي ټول کومه وجه ده چې ته بیا په شا ځنې پرېږې کومه وجه ده چې ته خو نورو ځایونو کښې خو ډېر ګرم یې په دېږې ځایونو کښې چې ستا عزت دی پکښې تر اوسه پورې پښتنو تاسو راته وښیئ د پي ټي ایم په لاره کښې چې چا قرباني ورکړې ده هغه که جیل خوړلی دی هغه که وال خوړلي دي هغو ته دېږې تحریک دغو پښتنو ډېر د ننګ په سترګې کتلي دي هغه ته اعزاز ورکړی دی مولانا روید الله صاحب چې ده د تحریک د پښتنو د مظلومو دپاره جیل وخوړو تر نن ورځې پر خلک 10 ورځي لکه لوی حاجي چې راغلی وي دا زمونږ د کان مینه ده د خپلو اتلانو سره دا به همیشه کوي دا قامي تحریک ستا هره قرباني ته قرباني وایي او ستا هر مړي ته مړي وایي دلته ډېر لوی خلک په دې پښتونخوا کښې ووژل شو اواز یې نه و دومره راغی ستا د تحریک د وجې نه چې اوس چې یو ماشوم ته هم څوک لاس ورچوي سبا بیا ټول ملک چې احتجاجونه پرې راوځي چې اوس ستا یو مشر ته څوک لاس ورچوي ټول ملک چې احتجاجونه پرې کېږي ستا اوس مړي کاونټ کېږي اول چا کاونټ کول نه ستا حساب کتاب روان شوی دی ستا کاته خلاصه شوله ستا کاته نه وه درسره بې کاتې یې مړولې بې حساب یې مړولې اوس تحریک راپورته دی هغه ستا د یو مړي پور لیکي چې وخوده که خو را روانو وختونو کښې به د دېږې داسې حساب راکوې چې یوه دوړه به د مونږ به په ډېر نظریاتي بنیادونو باندې د یو بل سره ودرېږو په ډېر علمي بنیادونو به د یو بل سره درېږو په ډېر اسلامي بنیادونو به د یو بل سره ودرېږو په ډېر ثقافتي روایتي او تاریخي بنیادونو به د یو بل سره ودرېږو پي ټي ایم صرف د جذباتیاتو نام نه دی پي ټي ایم صرف د جذباتي نارو نام نه دی پي ټي ایم د پښتنو د قامي مبارزې علمي فکري اسلامي ثقافتي روایتي تاریخي تحریک دی دا د لوی راونکي نسل لپاره د هره کیسه دا ناستی به هم نوی تاریخ د ځان سره لیکي دې حواله سره یعنې زموږ چې دا مطالبات دي دا کیسې دي تاسو ته هر وخت یعنې دلته څوک کیسې کړي هغه جوابونه زه درته وښایم چې دلته خلک وایي راپورته شي چې دا د پلانکې ادارې ایجنټ دی دا د پلانکې ادارې ایجنټ دی دا د پلانکې ادارې ایجنټ دی حالانکه زموږ پښتنو ته پته ده پښتانه په ایجنټانو پسې نه ځي که په ایجنټانو پسې تللی په هره خاوره باندې تا جاسوسان او دلالان چنولي دي په هغه پسې به تللي وای پښتانه په دې پسې په ټول تاریخ کې تللي دي پښتانه چې راپورته شوي دي دا سترګور خلک دی دا هر شی ویني دا خلک ولې داسې الزامونه لګوي د دوی سره زموږ د خبرو جواب نشته
نشته د دلیل په مخ شه پړ دی د حساب په مخ شه پړ دی د علم په مخ شه پړ دی د منځ کې د حقایقو په مخ شه پړ دی دی په هر لحاظ سره په علمي سطح په دلایلو سطح باندې پړ شوی دی نو دی د پروپاګاندا نه علاوه د سره بل څه پاتې هم نه دي دی دا خبرې کوي چې نو په خلکو کې به کنفیوژن جوړ کړم د خلکو په ذهنونو کې به وسوسې جوړې کړم او بیا به د خلک د نه په شاشه یوه ورځ یو کس راغی نو ما تېره څه پیشاروک شه خبره کوله ما ویل وروره ما ته خو سپینې سپینې کیسې خوند راکوي په زړه دې څه دې راته ووایه څه دې زړه غواړي نو هغه راته وویل چې یاره زما شک دی چې ته د آی ایس آی ایجنټ یې مانه چې شک دی که یقین چې زما نظر دا دی چې آی ایس آی ایجنټ زما جواب واروئ ما ویل په 3 قسطونو کښې جواب درکوم یو دا چې تر اوسه پورې د پی ټي ایم جلسو ته ته راغلی یې ویلې او ما نور ډېر کسان ناست وو هغې ته تاسو هم راغلي یو چې موږ هم راغلي یو ما ویل صحیح ده تاسو ته را کال کړی و این ډي ایس کال کړی و که آی ایس آی چې ورشئ ویل موږ ته خو چا هم کال نه دی کړی ما ویل نو زه ستاسو نه بغیر څه شی یم زه خو هېڅ نه یم زه خو د دغې ولس دغې ماشومانو دغې سپین ږیریو په سر باندې څه شی یم زه نور هېڅ نه یم زه خو د خان زوی نه یم زه خو د غټ ملک زوی نه یم زه خو چېرته د سیاسي لیډر زوی نه یم چې زما الریډي ګراونډ جوړ و بس نارامې وکړه راپورته شول نه خلک په خپلو مطالباتو پسې راغلي دي خلک په خپل اواز پسې راغلي دي که چېرته خلک زه خو د خلکو د وجه یم که خلک ایجنټان وي بیا به زه ایجنټ وم که خلک ایجنټان نه وي بیا خو زه نه یم او بله خبره مې دته وکړله هسې مې دته مخامخ کیسه وکړله په ګپ شي ما ویل اوس که زه دوا ولرم چې دا کس چې راغلی دی دا د آی ایس آی ایجنټ دی او دلته د خلکو په ذهنونو کښې مذبذبین ټایپ سوچ پیدا کولو دپاره دا کیسې کوي نو اوس ته راته ثابت کړه چې ته نه یې نو هغه راته ویل زه خو ډېر غریب سړی یم ما ویل زما هم لوډرې او سویټرې نشته دی غریب سړی زه هم یم بیا هغه راته وویل یار زما پلار یو غریب ټیچر دی ما ویل د غریب ټیچر زوی خو زه هم یم زه هم څه د ټرمپ وراره نه یم نو دا کومه لپاره چې ته نه یې او زه یم بیا هغه غریب ډېر ویل چې ستا سره ثبوت څه دی ما ویل زما ثبوت شته ویل چې نه ما ویل ستا خو ثبوت شته دی سره مخامخ مې ونیولې کنفیوژن جوړوي په خلکو نو هغه رنګ ډېر خراب شو خلک ډېر ناست وو ما بیا ځان ته رانږدې کړو غېږه مې وربدله کړله غاړه بیا مې ورته چې وروره خفه نه شئ خالي مې دا احساس درکوه چې ځینې الزامونه په بل خو ولګوې څه ترمامیټر وینه چې ډایرکټ یې سړی په ځان پورې ونڅي درته معلومه یې چې دی نه دی خو داسې ویم چې هغه الزام که په تا راغی ته یې هم نشي بیا ورته کولی دا کنفیوژن دي دا د ذهني دا دي څوک وایي دا هغه وخت څه چېرته و نو زمونږ مطالبه خدا دي چې نقیب الله قاتل ته سزا ورکړه نو نقیب الله خو په 2018 کې وژلی دی په هغه وخت څخه نه دی وژلی او بله زمونږ مطالبه وه چې ایکسټرا جوډیشل کیلینګ دا خو اوس هم لګیا وه زمونږ میسینګ پرسنس په 2008 کې که چېرته 4000 و په 2018 کې هغه 3000 دي زمونږ خو اوس هم دغه مسلې دي ماینسونه زمونږ اوس مسلې دي دا ټولې زمونږ هغه مسلې چې دا خو اوس هم دي او بیا په تېرو وختونو کښې تر 2014 نه واخله تر اوسه پورې موږ لګیا وو ډېر خلک په هغې باندې خبر هم دي او تاسو یو ځل کوریج راکړو تاسو موږ ته سات راکړو ملاتړ مو کړی دی تاسو په هغې وخت کې زموږ ملاتړ نه دی کړی زموږ مشران د مولانا معراج الدین په شان خلک دلته د هرې علاقې د مشرانو په شکل څه خلک د امان الدین په شکل خلک د یوسف زوی دلته زما سره ولاړ دی چې قرباني یې ورکړی دی دا خو هغه مشران چې کله یې دا مبارزه کوله هغه دغه خلک چې په موږ سوالونه کوي چا یې ملاتړ کړی و دغې خو د هغې هم نه دی کړی اوس هم صرف د کنفیوژن دپاره دغه سوالونه او بیا خبره د څه دی خبره ورته د حساب کتاب دی حساب کتاب پښتون کام چې 100 کاله پس هم اخلي د مړي پور وایي تادید وکړه دا خبره دا هم نه دا چې موږ په 2035 راپورته کېدلی موقع برابرولی شولی موږ هلته هم راپورته کېدلو خو د خدای لوی نعمت و چې موږ اوس راپورته شوي یو دا بدل تا ته بیا هم نه و پاتې که ډېر وډازېږي چې هغه وخت یا دغه وخت موږ یې بدل اخلو په دې خبرو باندې د چا نه کښېنو نه او دا زمونږ چې څومره مشکلات دي دا به په اتفاق اتحاد حل کوو بله لاره نشته دی وروڼو دلته مختلف نظریې درکوي سبق تعلیم ما حاصل کړی دی زه هم وایا زه په تعلیم معاف یم زه چې ډاکټر جوړ شم زه نه یم معاف ما وژني زه انجینر نه یم معاف زموږ ایس پي او طاهر داوړ هغه هم نه دی معاف زه خو چې څه شي جوړېږم نه معاف کېږم
تعلیم ما ته شعور راکوي خو د خلاصون لاره مې اتفاق اتحاد دی د خلاصون لاره زموږ په ټولو کښې یووالی دی مینه دی محبت دی اخري به تمهید کوو اخري به دا کوو چې واده به هم سره کوو خو یو څو خبرې در کوم پی ټي ایم په جذباتیاتو باندې مه چلوئ پی ټي ایم ډېر په فکري نظریاتي او اسلامي او تاریخي بنیادونو باندې وچلوئ دلته هره ورځ خو موږ نه راځو ته به دلته تاسو چلوئ دا ستاسو د تحفظ خبرې کوي دا چې په تا به د ورځې راځي تا ته ولاړ وي نو چې تا ته درېږي نن ورسره ودرېږه ته یره مه کوه د کوم شي یره ده در سره د مرګ خو د دغې خلکو په لاس چې دی هم نه مرګ خو د الله په لاس چې دی هر چا ته پته ده خو باید په دې خبره باندې ایمان راوړي چې د دغې خلکو هېڅ نشي دا ما مړولی نشي زه یو ځل چېرته 2016 کښې دغه کال یې را کړی و نو ویل چې آپ تو مارے جاؤ گے اگر اس طرح باتیں کرتے ہو مجھے چې مارنا ابھی تک تو میرا یہ ایمان نہیں ہے کہ آپ لوگوں کے ہاتھ میں وہ تو اللہ پاک کے ہاتھ میں اور وہ جب بھی مجھے اپنے پاس بلانا چاہیں گے میں اپنی سرزمین اپنی ماں دھرتی کے جو جولی ہے اس میں لیٹ کر خود سو جاؤں گا ہمیشہ کے لیے اس کی جولی میں میرا قبر ہوگا اور ہمیں خوشی خوشی اپنی ماں دھرتی میں وہاں پڑا رہوں گا کوئی مسئلہ نہیں ہے میرے لیے تو بیا ویل ہم ایک موت نہیں عزت کی بات ہے ماورتویل اللہ پاک فرماتے ہیں وتعز من تشاء وتذل من تشاء او ورځ ستا کار نه دی ته په مځکه ځان ته خدای وایې ته په دې مځکه باندې د ځان نه خدای جوړ کړی دی دلته د خلکو د مرګ او د ژوند فیصلې کوي دلته د خلکو د رزق فیصلې کوي دلته د خلکو د عزت او ذلت فیصلې کوي ته د خدای دعوا ده په والله مونږ یو خدای منلی دی بلکې په دې دنیا والله کوو منو مونږ یو خدای دی مونږ د بل چا نه ویرېږو زه چې کله وپېژم چې په دې لاره کښې خدای رانه خفه کېږي والله هغه نه کوم په کوم ځای چې وپېژم چې په دې لاره کښې ته رانه خفه کېږي خو خدای خوشحالېږي زه به خدای خوشحالوم زه تا نشم خوشحالولی هغه ورته ویلي وي چې څه عجیبه وخت راغلی دی چې دروغ وایم الله خفه کېږي چې رښتیا وایم پاکستان خفه کېږي نو دغه دا هم چې موږ یو ډېر مذهبپال ملتپال وطنپال خلک یو خپل تاریخ لارو د تیر تاریخ سره به پیوستون غواړي ملګرو د تیر تاریخ سره پیوستون غواړي وخت موږ د خپل تاریخ نه لوېدلي یو موږ لوېدلي پاڼه یو د تاریخ موږ به بیا بیرته به د دغې ځوانانو د دغې مشرانو پیوستون د خپل تاریخ سره کوو بیا به تیر تاریخ بیا به زموږ نننی تاریخ بیا زموږ د نن تاریخ هغه به ژوندی کوو په اخر شي دا درته وایم چې آیا د اتفاق اتحاد دپاره تاسو تیار یئ که نه اوس اول سم ډېر مې درته کړي دي خو بیا به درته وکړم هر ځای بیا زه تجدید کوم زما د الله په لوی او پاک کتاب قرآن شریف قسم وي چې نه به د چا نه ډارېږم نه به د چا نه چاته ټیټېږم نه به چېرته خرڅېږم نه به د چا ایجنټ جوړېږم زه به صرف ستاسو وم او په دې تحریک سے با هر ځای ته ولاړ وم په تاسو کښې چې څوک هم په قرآن قسم خوري چې زه به د تحریک سره هر وخت ولاړ وم نه به ډارېږم نه به خرڅېږم هغه لاس پورته کوي لاس ټول پورته کوي دا زموږ قومي خبره ده دا یو منټ ټول غور پورته کړي اوس کښېنئ اوس کښېنئ آخري خبره درته کوم تاسو د پی ټي ایم ملګري شوئ اوس خبره درته کوم د خپلو سپین ږیرو بیا خیال ساتئ هر وخت په دې خاوره باندې چې زموږ پښتون څوک زموږ مخالفت کوي تاسو بیا نه کوئ د خپلو پښتانو مخالفت دې پښتونخوا ته ډېرو خلکو نفرتونه راوړي دي موږ سوچه مینه پښتانو ته راوړو که څوک موږ پښتانه کښې مخالف وي هغه ته هم مینه ورکوو دومه خبره د خپلو سپین ږیرو به قدر کوئ هغه چې د پي ټي ایم مخالف وي بیا به یې قدر کوئ درېیمه خبره د خپلو علما به قدر کوئ هغه که د پي ټي ایم مخالف وي هم قدر به کوئ سیاسي خلکو سمه غږېږي هغې خپله لار ده زموږ قومي تحریک دی نو په دې حواله سره بنیادي زموږ اخلاقیات به دومره مضبوط وي چې په معاشره کښې څوک هم دا ټوپې په سر وي چې واضح ښکارېږي چې د اخلاقیاتو یو فکر روان دی په دا لاره باندې د علم فکر روان دی سټډي شروع کړئ
سټډي شروع کړئ مطالعه د خپل تاریخ وکړئ دا مشر ترم چې تاسو د خپل تاریخ درنه ورکوي په دې کې د حاجي میرزا علي خان او د فقیر پی چې د وطن دپاره د انګریز خلاف ګولې خوړلې دي د هغې ذکر نشته خو هغه علامه اقبال پکې یو خواب لیدلی دی هغه بیا شپه ورځ راته په شلولي تاسو سبا دا تاسو ښه علمي بنیادونو باندې ښه سټډي وکړئ د خپل تاریخ او بیا بله خبره چې چېرته هم د پی ټي ایم دلته احتجاجي مظاهره وي هغه پرامن وي ټول وعده وکړئ چې هغه ته به راځئ ورته او دا مظاهره صرف دا نه ده چې د یو ځای دپاره به وي د کراچۍ خلک اتفاق کښېنئ تاسو کښېنئ د کراچۍ خلک اتحاد وکړي د کراچۍ خلک اتحاد وکړي تاسو چې کوم کاروباري دلته کاروبار مو ختم کوي ځانونه مو ختم کوي کوم ظلم درته شروع دی ولا د اسلام آباد په ځای به موږ دا درنه کراچۍ ته درته راوړو ټوله پښتونخوا به درته راشي خو تاسو به اتحاد اول کوئ سبا چې فقیره ګوټ ته موږ ځو چې کوم هم ملګري هلته ملګري لري هغې ته میسجونه وکړئ چې هغه مطلب په دې حواله سره هلته د خپل مونږ وکړي مونږ زما غه دا و چې چېرته یو داسې سیټ اپ جوړ شي خو هغه دوی را پرېږد نه چې په هغې کښې تاسو په ما سوالونه وکړئ تاسو په ما تنقید وکړئ او بیا هم په هر ځای چې زه درته ولاړ یم زه درته حاضر یم ستاسو خوږو خبرو ته او ستاسو ترخې خبرې به هم په ما باندې د ګلونو په شان خوږې لګېږي او ستاسو د هر تکلیف به قسم درکوم په خپل ورور نه کم زه نه شمارم او نه مې تر اوسه پورې شمارلی دی مونږ به په داسې دښتو کښې په داسې کمرو کښې په داسې ډوغونو باندې درته ودرېږو چې کوم ځای هم تاسو مناسب راته بولئ مونږ به انشاءالله په دنیا کښې کله نه به د تکبر سوچ وکړو نه د لیډرۍ زمونږ سره ته سوچ ته چې زه لیډر یم یا نه یم زه ستاسو یم صرف دا سوچ ته یې را سره خدای مو تل آباد لره خدای مو خوشحال لره اوس دا به وشي اوس ما ته لار خالي کوي چې زه په آرام سره بیا لاړ شم وحید ته لږ خبره ټولو ملګرو ته خواست دی چې دا لار لږ خالي کړئ مهرباني وکړئ یو منټ